د پیر په شکل جوړې میکدې لر راځې ته ولې د ساکیانو حجرې لر راځې بې غوره که برجنه یا پر خپل حسن مینه ته څوک یې چې زما و حافظې لر راځې چې ما باندې مین نه یې چې زه دې زړه کې نه یم اشنو بیا مې هسې تماشې لر راځې ژوندی چې وم له ځان څخه دې لرې غورځولم چې مړ یم نو اوس مې جنازې لر راځې له ځان سره عشق راوړه مینه راوړه غزل راوړه ذهنه چې رڼا مشاعرې لر راځې یو یار لرمه نو د خپل زړه په تاوان ساتم زه چې یار ساتمه د مینې په باران ساتم د یوې مور دغه خبره مې بیخي خوښه سول ویل یو بچی ساتمه خو انسان ساتم د خدای کارونه دې ډېر ښه روان دي دلته باران دی هلته څه روان دي احتیاط کوه چې له سړکه اوړې کیسه ته نه وینې چې خره روان دي ټکور صاحب نیو بیتونه دي چې دنیا ولاړه د بم او اټومو پر سر جنګیږي زموږ دا پښتانه لا هم د سپو پر سر جنګیږي مولا د کلی خان ته د زکات پر سر غوسه دی دهقان بلا وهلی د اوبو پر سر جنګیږي مولا د کلی خان ته د زکات پر سر غوسه دی دهقان بلا وهلی د اوبو پر سر جنګیږي رزق خدای راکوي بیا مو هم نیولې ګریوانونه حیران یم دوه وړونه د پیسو پر سر جنګیږي رزق خدای راکوي بیا مو هم نیولې ګریوانونه حیران یم دوه وړونه د پیسو پر سر جنګیږي زموږ د ملک باچا دومره انصاف لري سړی هغو چې پښې ولې د هغو پر سر جنګیږي دي چې د خیاله سمچ نه پرېږدي پر زنه لکه نرسه شوخ غزل دی نه د خیاله سمچ نه پرېږدي پر زنه لکه نرسه او کوي د رنځورانو درملنه لکه نرسه د مور له مینې زار سم د مور له مینې زار سم چې پر سر باندې مې درد سي کوي را باندې وخت په وخت پوښتنه لکه نرسه په واوره کې د پټه لکه ونه د بادامو هغوستې د بیا سپینه چپنه لکه نرسه او په زړه کې راته ولګوي ستنې د بڼو بیا وروسته راسو غواړي بخښنه لکه نرسه کیس لیکي په نسخه کې د پښتو ژبې غزل ګوره د پښتو ژبې سره یې علاقه ده نه هغه مینه یې ښکاره کړې ده کیس لیکي په نسخه کې د پښتو ژبې غزل خو دا په انګریزي کې وي لیکنه لکه نرسه